يضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دا سورة العصر فذيك الله پاک قسم کرده پا عصر بانده دا عصر یو مانا زمانه دا او دا مازیگر دے ٹیم تا ام عصر ویلی شی پا کم سیز باندے چی قسم اخوڑی شی اغا سیز بطور گواہ پیش کی گی نو اللہ پاک قسم کرے دے پا عصر باندے پا زمانہ باندے یا دا مازیگر پا ٹیم باندے قسم میری پا عصر باندے ان الانسان لفی خسر جدا انسان پا خسارہ کی او پا تاوان کی بھی دا تمام دنیا انسانان اولین آخرین طول پا تاوان کی دی إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات مگر اغ خلق پا تاوان و پا نقصان کی نری چاچ ایمان روڑو اللہ او دا اللہ رسول امن دا اللہ حکمون امن نو دق کسان تاوان کی نری نور تمام انسانان پا تاوان کی دی تاریخ دا زمانے پدے باننے گوا دے چے انسان پلو یا خسارہ او پتاوان کے دے خود تاوان او دا نقصان نہ بچ خلق ایمان والا دی اللہ پاک حضرت آدم علیہ السلام پیدا کر علم ولور کر شرافت و فضیلت ولور کر جنت تے داخل کر دا دنیا 1500 کال پا جنت کے پی سیل کرے دے ہر طرف دا جنت اکتا نعمتوں نے پخپل خوڑل اسکلی دی پخپل استرگی لی دلی دی تمام دا جنت نعمتوں نے اولی دلی او خپل استعمال کے راوستن دا آدم علیہ السلام دا اللہ پا خبرو بانے 100% یقینو و عملی توری موتو خول چی دغا نعمتو ندی تشوینا ندا چی اللہ پاک دا توی چی پا جنت کے دومر نعمتو ندی و آدم علیہ السلام چی او بس ٹک دا زمان ایمان دے دا اللہ پا وینا باندیم یقین پوخ دے خو پا خپل سترگوی اولی دل پا خپل غوگی دا جنت خبری ووری دے پا خپل اللہ سخپو پکے ہر سے استعمال کل خوراکس کاکے کڑی دی نعمتو نے اولی دل دین پس اللہ پاک دنیا تراوستا او دا دنیا یو لوئے میدانے والا ورکوے دے میدان کے با یو تجنگے گے و یو با شیطان جنگے
ستا او د دې شیطان مقابله به یو تر قیامت پورې به وي. نو کم خلق چې د شیطان اومني نو هغه خسارې والا او نقصان والا دي، جهنم به زی شي، دنیا کې به هم سزا ملاویږي، آخرت کې هم. او چا چې د الله حکمونه اومنل، د خپل زمانې د پیغمبر حکمونه اومنل، هغه به د دې خسارې او د تاوان نه بچ کیږي. آدم علیہ السلام ډیر بزرگ، خو الله ورته یو خاص ونه یاده کوي، دې ته مه نږدې کېږه، ولا تقربا هذه الشجره، دې خاص ونې ته ګورې نږدې نشي. د ونې میوه وغیره خوراک نه منې کوه، نو دا ورته نه وي چې د دې ونې میوې به نه خوري، وی نږدې ورته نشي. ولا تقربا، خوراک خو لویه خبره، نږدې ورته نشي. نو آدم علیہ السلام ډیر احتیاط کو چې دې ونې ته نږدې هم نشي. هوا بی بی ام احتیاط کو، خو شیطان چې زمان ازلی دشمن نه، هغه په داسې طریقو باندې ځان ورسو، خبرې وکړلې چې آدم علیہ السلام غوندې بزرگ ترین انسان هغه تیر ایستو، او دغې ونې ته نږدې کو، دغې نه پې خوراک وکړو. هوا بی بی ام دا غینا خوراکو که، او آدم علیہ السلام ام خوراکو که، اللہ و تیوزی بار ما دا تنوی لچه دے ولی تا بنو نزدی کی گی، ما منی کرو نوی دنیا تی را اولی گو. نو آدم علیہ السلام پویشو چه زمان خطا اوشلا، نو جلائی شورو کرلا، دری سو کال مسلسل جلیلی دی، او دا حیا دا وجه پور تا کتلم نا، یو شانت بے جڑا کولا پزلک دل نخفا دے، خو پخلے غک کولی نشی، وی اصلا زما فی غوارما، او الفاظ دا خلے نا دا سی راشی کہ پاغی اللہ نورم خفا شی، نزلک دل نا جڑا را، اللہ پزلنو خبردار دے. اوس دا بخن چل و تخی پخپل الله وته چل خی چې ما ته داسې ووایا، زړه کې ورته ور اچول کوي. ماشوم چې روانې کوي، نو کله کله مور پلار یې راګیر کی وایې، اوس دې ماشوم له د ځان خلاصولو چل نه ورځي چې د دې مور پلار د والو نه ځان څنګه خلاص کړم. دا مور پلار خو یې دشمنان نه دي، مور پلار خو ډېر خیر خواري، خو ماشوم روانې کړی دی نو وایې، اوس د بچاوی چل دل نه ور دي. نو دا مور پلار په خپله وتئ چې وایي چې زما توبه بیا به نه کوم، توبه بیا به نه کوم. نو ماشوم وایي توبه بیا به نه کوم، توبه بیا به نه کوم. دا چل ورته مور پلار وخو، او دې نه پس منې شو. اوس که دې نه پس بیا چېرته روانې وکړي، او مور پلار یې وایي، نو ده خو چل زده کوي، توبه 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 بیا به نه کوم. مور پلار د ماشوم دې وړې توبې ته ګوري، اوس بیا یې پرېږدي. نو دا دی مور پلار نه زیات مهربان الله دی. الله پاک آدم علیہ السلام ته زړه کې ور واچول. فتلقى آدم من ربه بكلمات، الله پاک نه زده کړلې پټې وته دې اړه کې خبرې ور واچولې. وی ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. په دې الفاظو باندې دا الله پاک نه معافی وغوښتلا، الله هغه خپل اوچت مقام ته بیا ورسو، قدر عزت یې ولا ورکه. نو آدم علیه السلام خطا شو، خو فورا الله ته رجوع کړی. دا فرشتې ډله کې ورسره ابلیس شامل و، الله فرشتو ته حکم وکړ آدم ته سجده وکړي. واذ قلنا للملائکه تسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس، تمام و فرشتو سجده اکرلا، و ابلیس سجده او نکرلا. ابا و استکبر و کان من الكافرین، لوی اکرلا تکبر اکر، او دید کافران در دلی نو، در خکارش در کافران در دلی نشو. ابتداوا آدم علیہ السلام نخطاوش و فورا اللہ ترجو کی، ابلیس نہ خطا وشلا اگر وقت کے مرجو نہ کرے، اسم نہ کئی، قیامت پورے نہ کئی، دا قیامت نہ پسیم نہ کئی، اللہ تا توبہ نو باسی.
امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکھی وہی پا جہنم کی یو لاکھ کلونا ابلیس تیر کی نبیات اللہ تپوس گئی وی عذاب سنگ دے دیر سخ دے وی بچ کے دل غواڑی وی کدے بچ کلم دیر میرا بانی بھئی وی اصولی خبر دار چیزا موستا خفکان پسر آگلیو امق خبر بیا میدان تکو ما دا توی چی آدم تا سجدہ اکا تا نو کرے او سراش سجدہ اکا چی دے بچ کم یو لاکھ کلون دوزخ کی تیر کری دے بیا اللہ تا یا اللہ آغا وقت کی میم نو کرے اسے ام نکوم بیا ام نکوم آدم تا سجدہ نکوما نو دے پا زد والار دے او دا زد دا دن چرے ہم اوزینا دا خود دشمن لے پا زد والار دے نو دا دق زین دو لخکر تیاری گی یو دا آدم علیہ السلام لخکر دے چی خطا کی گی فوراً اللہ تا توبہ و باسی او بل دا ابلیس لخکر دے چی خطا کی گی نو پا خپل خطا کلک ادری گی وی خمی کری دے و بیا بیم کو بدماشی کئی منی کی گی نا نو اوس دق دو نمونے مخلوق تا پیش کری شوی مخلوق تا قیامت پیدا کی گی انسانان سوک با دا آدم علیہ السلام پڑھلے کی شاملے گی اور سوک با دا ابلیس پڑھلے کی شاملے گی دا آدم علیہ السلام پڑھلے کی چی شامل شاگا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر دا قدل شلا والعصر ان الانسان لفی خسر دا اغا ابلیس والا دلرا پخپل زد باندے بکلک ولاری نو دا زمانے تاریخ گواہ دے چھ انسان پا خسارہ کے دے دا آدم علیہ السلام زوی قابیل دا اللہ دا حکم خلاف ورزی اکللا دا آدم علیہ السلام بچی بدا سے کیدل چھ یو الک و یو جنیب پا یو زل پیدا کیدل اور دا الک و جنیب دا چھو لکا موجودہ وقت کے رور خور نکاہ یو بل سرنہ کیدلا او پا بل ذل چی بیا بل علک و جنہ با پیدا شو نو دا دے اسنی علک و جنہ سرا دا غیر ورولی خورولی دا سوا لکہ موجودہ وقت کے دا تر زوی دا تر لر دا ماما زوی دا ماما لر دا ترور زوی دا ترور لر منگو ترون خوین دیوائیو و چی ظلمی شو سوک اغواری نو نکایم کی گی نو دا بل جدا بطن نا چکم پیدا شو دا غی نکا کی دا دا یو بطن نا چکم کی دل نا دا غی خپلو کی نکا نا کی دلا نو دا قابیل سر چکم یو زی خور شو دوی ام دقا کوم دا حابیل سر چک پیدا شو خور دا غن نکوم اللہ منع کرد او قابیل دا اللہ دا حکم خلافوی نو ام دقا کوم نو آدم علیہ السلام ورتوئی چیزا قربانی پیش کے دا اللہ مخ کے قربانی پیش کے چیزا چاہ قربانی منظور و قبول شی اگر با پحقی دا اگر خبر باو منلی شی کہ دا چاہ قربانی نامنظور شلا نو اگر سرے با خبر خبر واپس کی نو دوار قربانی پیش کرلا دا حابیل قربانی پا اخلاص وانی او گڑوڑے پیش کرلا اگر اللہ قبول کر او دا قابیل بے اخلاص دا غنم یو گیڑے یہ پیش کرے اگر نا منظور نا مقبول دا غزے کم یو امتحان و اوشو یو تنبیح ورکلے شے سم شا سم نشو بخپل سر کشیبان کلک ادرے دا او دا دیر حسد دا وجن خپل رور حابیل قتل کر او بیا رست پا غیر دیر خپیمان و خوچل نورتا پشا بے گرزو دا سنبالی چل نورتا تر دا وقت پا دنیا کے زلزلے نوی راغلے خوچے کل قابیل او لگے رور ملک زلزلہ رالا دا وقت آدم علیہ السلام حج لتلیو صفا مروا سرو چھ زلزلہ رالیو یا اللہ خیر سو چلو شو مخ کے خود دنیا خوا زیدہ نا وی جبرائیل و طویل وی استا بچو اختلاف دے حد طورہ سید قابیل او لگید حابیل مرک زلزلہ رالا دین مخ کے چرتا ونو بے میوی شوی نوی یو انہم اری ونی با میوی کولا دین پس بازی ونی میوی دا سر پرے خود اڑو کئی اینا او بازی ونی میوی کئی
و سد خوند و سد بخوند پا اونا که ازغی نو ازغی پیدا شو هر زی با اوبا خوگی ملاوی دی اوز چرت خوگی چرت پیکا چرت تروی بخوند دسکلونا اختلاف را پیدا شو. قابیل دمر سخ گناهگار چه تر قیامت سمر قتل نکیگی ابتدا قابیل کرے دا آغا عمل نامہ کلی کلی کیگی دا انسان پا سمر تاوان کرے والعصر ان الانسان لفی خسر تاوانی دے دا نوح علیہ السلام زمانہ وا ہر طرف تا شرک او کفر شورو شو ٹولا دنیا دا شرک او کفر پتیرو کے ڈوبا پرتوا نوح علیہ السلام نے شرک او کفر ختمول دا پارا اللہ رو لے گا نہ نیم سوا کال یو شانت تبلیغ کرے دے دا شپیم تبلیغ دا روزیم تبلیغ خلکو تا پا کور کور کے تبلیغ پا دکانو پا اٹے کے تبلیغ زان لزان لہ دو دو کسان دری دری کسان پٹوخ کارا یو شانت تبلیغ کو دا اللہ حکمون تے خلق راوستل حکمون چا نمنل پا نہ نیم سوا کال کے صرف اتیا کسان مسلمانان کے دغم انسانان دی دا سے طوفان پہ اللہ پاک راوست جے پاگے کے سوک بچنے شو دا نوح علیہ السلام کشتے کے اتیا کسانو بس دغ اتیان اتیا کسان الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات والا دلدہ دی بچو اور نور تمام انسانان ختم شو اتیا کسان بچ کی گی نور دنیا لو شلا یو زنانا اغی سر اخپل معشوم بچیو فتوار اللہ سے معشوم اجت کرے دے او برات لے رات لے اگو پورے رو رسے دے او پر اللہ سکے معشوم اجت نہیں رجی دیکھو با بچ شی آخر اوبا دے حد تو رسے دے دا زنانم ڈوبا شو معشوم بچیم ڈوب شو یو درے کسان دا طوفان نو تختے دل چی دا طوفان خو دیر زیاد دے بچ کے دل خو نکی گی یو غر پسر بانے غار دے اگے تلن وطل اوزان پسے گٹے اولے گولے چی دا دے کہ وہ بنا راجی خٹے مٹیم پہ ہوتا پلے اللہ وی بچ کے دل دی نشتا وی دومر تیزی میتیازی دیکھ دریو کسانو لورا لے چی بیا برداشت نشو کولے پا دک غار کے دریو وارو میتیازی تلے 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 دومر میتیازی تلارے چی اگا غار ڈک شو دی پا خپلو میتیازو کے ڈوب شو اللہ پرے نخو دل پا اگا غار کے پا خپلو میتیازو کے ڈوب کرل دومر میتیازی داویل بدن نروتے تو ٹولے ڈوب کرل کم زیتا با انسان لارشی کم خسارے والا رے تاوان والا رے بچ کے دل ددن نشتے رے دیر لوے خسارہ کے رے تو دا دنیا دے تاریخ بانے دا سے پا مزا مزا گرز نظر اچھوا جو سوک بچ سے دا خورے مخالف بچ کے دل نشتا دا ابراہیم علیہ السلام قوم گیر چا پیر شرک و کفر کیوں دا دنیا یا لوی حکومت و سرو نمرود بزان تا خدے وی دیر لوی پالوانو پا طول ملک کے داغ مقابلے دا پارا حس سوک نو جاگت سم خبر قدرے کرے وی صرف ابراہیم علیہ السلامو و تی دا بت عبادت مکوا پلار تم وی دا بت عبادت مکوا نمرود تم وی مکوا اغوی مال چی رازی نو ما تا بسجدکے نو رستو با درخواست راکے نو دغه نمرود حکومت تا اللہ پاک عذاب راولی دا سے لکی چی نمرود لے یو زمرے روستے دا زنگلنا یو سو سپیڑے والے وے خوڑلے وے تیر کڑے وے دم اللہ کولی شو چی یو زمرے پی روستے وے یو سپیلے والے پی روستے اگا چی چلے وے وی ندون شیمے چی تالا زغت زناور راولم یا ور کوٹ ماشی والا رو لے گا او پا دے دماغ کے والا داخل کر نا اغا ماشی با علی قلارے دا چی دا نمرود پسر با دا چی تری گزارو شو نا ماشی با قلار شو نا اغا با بیا درخواست
او کته کنی هغه ماشی دومره بنګه بنګه کول با چې په خبره نه پوهېده نه ورته کتی شو. نو د یو ورکوټي ماشی د لاسه نمرود خدای تباه او برباد کړ. نو انسان په خساره کې وی، په ډېر لوی تاوان کې وی. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات، بچ کېدو والا کم خلک دي؟ بچ کېدو والا ایماندار. عادیان یو قوم وو چې ډېر لوی پهلوانان وو، قوت والا الله پاک دومره ورکړی وو، ډول ډال یې دومره ورکړی وو چې هر چاته به پتون وو، من اشد منا قوا، زما عمره طاقتور څوک شته؟ میدان ته روزا، پتون به ووروزه میدان ته. اوس دغه عادیان او سمودیان چې دومره پهلوانان چې غریب کمزور ورته خبره نشي کولی، او کنی دی ورته د لرې نه پتون وی، نو دوی باندې الله پاک سیلې او هوا راوستله، دومره تیزه هوا چې په هوا باندې به انسان پورته شو لکه د بڼې په شانتې، د باد بڼه سپکې په بره والوزي، تاوېده را تاوېده، بیا به ځمکې ته را خلاص کړه، سر به لاندې و، د نور بدن زور به پرې راغې، سټ به یو چړاق نارې که مات به شو، داسې به پرېوته لکه د قجورې تنه چې تس نس پرته ده. نو دا هم انسانان دي، لویه خساره کې الله ته دنیا پاکه کړله. موسیٰ علیہ السلام تم فرعون را پورته شو، سلور سو کالی چې ته سرخوږی نه دی لیدلې، په سر یې درد نه دی راغلی، تبه پې نه دی راغلی، ټوخی پې نه دی راغلی. وی ما ته وګوره، سلور سو کاله وشو، ناجوړه کېږم نه، خو خدای یمه که نه، زه خدای یمه، ځکه سلور سو کاله کې ما سرخوږی نه دی لیدلې. تاسو انسانان یې، زما بندیان یې، او زه ستاسو خدای یمه، او نور خدایان کوم وینو، زه پکې رب الاعلا، انا ربکم الاعلا، تاسو د ټولو نه لوی رب زه یم. او چې دا ځان ته لوی رب وی، نو په دریاب الله ورګټ کړ، مخالف دی، په غم یې ککړ کړ، دنیا ته خلاصه کړله. دا فرعون یو ځل په خپل دربار کې و، جبرائیل علیہ السلام د انسان په شکل کې راغی، او فرعون ته وی چې یو تپوس کوما، غلام دی، خپل مولا ول ډیر مراعات ورکی، خوراک سکاک ورکی، جامع ورکی، مکان ورکی، د دنیا ټول نعمتونه ول ورکی، خو دا غلام چې دی نو دی د خپل مولا خبر نه مانی، نو دی غلام د پاره کومه سزا پکار ده؟ فرعون چې ټول بیان ورې، خا مولا تمام مراعات ورکی، دی د خپل مولا خبره نه مانی، وې داسې غلام خو په سیند لو کولو لایق دی. فرعون وې په سیند لو کولو لایق دی. ای جبرائیل علیہ السلام، وې دا حکم لږ په کاغذ اولی کرالا. نو فرعون اولی که خپل دستخط یې وته وکړه چې کم غلام د خپل مولا حکم نه منی، دا مولا د مراعات لحاظ نه کوي، پسند لو کول لایق دی. جبرائیل علیہ السلام کاغذ واغشت لا. اوس دا فرعون چې موسی علیہ السلام په دریاب پورې وته، او فرعون سره د مرګرو په دریاب ورګډ شو، د دریاب دی منځ ته ورسېد، الله حکم وکړ دریاب ته روان شه. دریاب اوبه روانې شولې، فرعون پکې ډانډوکي وهل، شور وکړل. اوس دغه ځای کې دی وی، زه د موسی علیه السلام، د هارون علیه السلام رب، د بنی اسرائیل رب منم، ایمان پرې راوړم. جبرائیل علیه السلام دغه ځای کې حاضر شو، هغه کاغذ یې ورته وښود، فرعون تا فیصله کړې وه چې کم غلام د خپل مولا د مراعات و خیال نه کوي، خاطر نه کوي، خلاف ورزی کوي، پسند له کولو لایق دی. تا له څومره مراعات په دنیا کې الله درکړي، تا د کم مراعات، د کم نعمت احسان نه منلی،
هیس دی منلنی دی خلاف ورزی دی کولا ستا دا حکم مطابق پا دریاب لوکی گی ڈوبے گی او اس ایمان روڑے آل آنا وقد عصیتا اس ایمان روڑے مخ کے خطا نا فرمانی کولا وی دا سین ویخت لاس کا خط راواغشتا پا دی خلے کے والا خط ورٹم بلا خلے والا بند کرا اس ایمان روڑے دیو دنیا بادشاہ دے زان تا رب وی وسیل لو شو دنیا تخلاص شلا موسیٰ علیہ السلام یو غریب سڑو مال حال کو وسر نو مالدار خلق ٹول دا فرعون پر طرف باندھی مالدار سرد مالو نو خدے تباہ و برباد کر ولا عسر ان الانسان لفی خسر نو گور دا دنیا تاریخ تا انسان پر سمرہ خسارہ کرے سمرہ لے تاوان کرے دا موسیٰ علیہ السلام دا زمانے فرعون آخری وقت کے توبے اوباسی اور توبے نہ قبلے گی رمنگ پیغمبر علیہ السلام پا زمانہ کم فرعون ہو دا پیغمبر علیہ السلام دا زمانے دا فرعون نم ابو جہل لے ابو جہل میدان بدر کے دا پیغمبر علیہ السلام خلاف راوت لے دے چراتو نو اول بیت اللہ لورغی دا بیت اللہ غلافی اونیو حجر اسود سر ولار دی ملتظم سر ولار دی دا بیت اللہ دروازے سر ولار دی دا دعا دا قبل دوزے کے ولار دی دعا کی یا اللہ دوڑلی دی یو قریش مکہ ابو جہل دلالا بلد محمد الرسول اللہ دلالا خدایا چ کم حق یغی سر امداد کی کم چ پنا حق تباہ و بربادی کی فرعون دا موجودہ زمانے فرعون ابو جہل دعا کی دا خدے پکور کی دا خدے پمخ کی دا خدے دا پیغمبر خلاف جنگ کی روان دی وہی خدایا امداد و سرو کے چسوک پہ حق ای پہ حق چسوک دینا غسر امداد و شو بدر میدان تراغے دا دو ما شمانو دا لاس زخمی شو خیال کم نرات لچ ما شم بم پما گزار کئی لوے لوے خلق تیرے دل دو ما شمان ورل وے وو پس مکی را خلاص کر جنگ قلار شو پیغمبر علیہ السلام تا پوس کرے دے دا سے سوکشتا دا ابو جہل حال را لروڑی چی ما تا پتو لگی ابو جہل سچو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سے ٹپ ٹپ مندرے سرے دے اوچ کلس وی قد دوم رو چی لڑ سرے با ناس تو دے با سر اخوا کیو درے دا دے با چیتی خکارے دا یو پس تورا و سروا اگر چی اگی تا چولنو پسی راک کیشوا لکہ ماشون تا چی غالتا ٹوپک واچے نو ٹوپک خوب گود دیکھنا نا پزمک لگی نو دا تورا و پسی راک کیشوا عبداللہ ابن مسعود وی زبا حال روڑما لار میدان کے اگر دے گی چا پیرا ابو جہل سی کا پروت دے زخمی حالت کی عبداللہ ابن مسعود ور آگی چیویلی دنا ابو جہل و توی وی گڑ با گٹ چوکڑا دا گٹ با و تا دا مسخرو دا پارا وی ٹوکے و پورے کی اس مرداری کے دارے پا صحابی پورے ٹوکے کی گڑ با گٹ چوکڑا اغوتی گٹ اللہ دا اللہ رسول اکڑا دے سرین با خلق یری دل عبداللہ ابن مسعود وی ویزتی بالکل دا گا وقت کے نیری دم ما تیوی چی سل رالی ما و تیوی چی ستا سر پرے کولو لرالم ویرا تیوی چی دو خبر کوم غوگو تکی را زما سر چی پرے کے او نور و سرون و سر ایک دیبا نو دلوی سرداران و سرون وی نو زما سر چی پرے کے نو دی اگو سر پرے کے چی غٹ کاری دا غٹ سردار سر دی دلوی و دا تکبر پہ انتہا دا دا ابلیس نہ زیاد تے ابلیس و تخپل زوی ویلو پزوی اینی ولی لے وی زما سر چی پریکے نو دا اگے و سر پریکے چی غٹ کاری نا غٹ سردار سر دے
او دویمه خبره دا چې ته به چې دا ته ورته پیغمبر وای نو هغه ته زما سوال جواب ورسوي. زه ورته پیغمبر نه وایم خو چې دا ته ورته پیغمبر وای نو هغه ته ووایا چې زما مخکې څومره بدی شوې نن مې د هغې نه زیات بدی شي. پیغمبر علیه السلام ته دا سوال جواب وکړ. د موسی علیه السلام د زمانې فرعون غټ دی که د پیغمبر علیه السلام د زمانې فرعون غټ دی؟ اوس خیال وکړه چې وخت تیریږي نو فرعون به غټیږي. د موسی علیه السلام درجه زمونږ د پیغمبر علیه السلام نه کمه وه، نو هغه له هغه فرعون و، خو زمونږ د پیغمبر علیه السلام شان اوچت دی نو فرعون یم ول غټ ابو جهل پیدا کړو. نو ابو جهل رک شو، څوک نن شته چې ابو جهل زندباد چغه ووي؟ یا ابو جهل رحمت الله علیه به ووي یا به رضی الله، څوک به همداسې پیدا نه شي چې ابو جهل رحمت الله علیه به ووي یا به رضی الله، څوک به همداسې پیدا نه شي چې ابو جهل ته به دعا وکړي. نوم نشانې ختم شو. دا هم یو انسان و، قریشي خاندان، د مکې یو لوی سردار و. څه شو؟ وایي د زمانې تاریخ وګوره چې انسان په خساره کې دی او که نه دی. ول عصر ان الانسان لفی خسر، قسم په زمانه باندې چې انسان په ډېر لوی تاوان او په خسران کې وي. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات، هغه خلق د تاوان نه بچ دي چې ایمان یې راوړه په الله باندې، د الله په رسول باندې، د الله په کتاب باندې ایمان راوړه. وتواصوا بالحق، یو بل سره وصیت او نصیحت چې کوي نو د حق خبرې کوي، او د صبر تاکید یو بل سره کوي، نو دا خلک به بچ وي او دا نور انسانان به تباه وي. دغه پخوانی زمانې تاریخ دی، را روان دی. خلکو دنیا ولیدل چې د خدای د حکم خلاف کوي، د الله مقابله کوي، هغه تاوان کې دی، خسران کې دی. دا انگریزانو حکومت په دې ملک باندې اوچلېده، خلک تنگ شو د هغې نه، د یو جدا ملک د پاره مطالبه شروع کړله، جهاد یې شروع کړ، سختی تکلیف یې برداشت کړ، ډېر مسلمانان قتل شو، ډېر عالمان قتل شو. د خنزیر په سرمن کې به عالم واچو، بند به کا، به زوړن کا. دی انگریزانو دقسې کړو، په جمدې چونه کې به یې واچو، د خنزیر په سرمن کې به یې بند که، په ونه کې به یې ځوړند که. څو څو ورځې د عالمانو لاشونه په ونو کې ځوړند و، په لارو په کوڅو کې. د هغې نه وروسته پاکستان جوړ شو. د پاکستان مطلب وایي څه دی؟ پاکستان کا مطلب کې لا اله الا الله. دې دپاره پاکستان غوښته دی قوم پښتنو بوی قرآن ازاد و، قرآن له ازادي غواړو. قربانیان یې ورکړی شو، قرآن ازاد نشو. قرآن دې حد ته راورسېده چې د سکول او د کالج په کتابونو کې اول خو اسلامیات د سره کټ کې اسلامیات نه منو، اسلامیات کټ کېږي، او چرته اسلامیات کې صرف منځ کوه او روژه نیسا. د دې خبرې وایي خو د جهاد آیاتونه تنه کټ کې آیاتونه د جهاد اووتل. اوس اخره مرحله داراله چې د قرآن پاک نه هغه آیاتونه کټ کې چې په هغې کې د جهاد حکم دی. سعودي عرب ته اول حکم ملو شو د امریکې د طرف نه چې د قرآن نه هغه آیاتونه اوباسه چې په کم کې جهاد دی، چې دا مسلمان جهاد نه کوي.
د جهاد جذبت نو باسا یو انچی سرم چیرا انچی پورا نه دلگا کما دا و چه کم زینه دا مچه روزی نو دا غط غط سلی منده کیو دا مخصر لان روان ویجار لاسونه وی و منده وی مچه می و نفوری دا مچه نا دا خلق منده وی او هم دقا مچه را چه ما شمان رونی سی لشت نو باسی نو بیا دا یه پین پتار اتری و لغو بی پکی بیا دا دقی مچه نا خسوک نیریگی دا دی مچه کسا چل دی سر سیرتن بم خو نیشتا را خو لشا و سر دا اقا لشا چه تیو باسی نو بس بیا پی وارم لو بکی لوی بم پی لو بکی نو مسلمان سر دقا لشا دا جهاد دا چه دکی دا لشاوی دا غد قد کافر مندی وی تختی بطی او چه دا جهاد جذبت نو باسی نو بیا دا لو با مچه دا لو بی با پی خلق کی وی دا قرآن نا اغا آیاتو نو باسا چه کم که جهاد دی چه جهاد در کینی خو بس لو بے بدربانے کئی قرآن کے ترمیموں کا قرآن بدل کا پا نمبر نمبر دیتا خبر روانا چه دا قرآن ممنے دا اغرزوے پدی کی اسم نشتا خیر و برکت پکی نشتا رے نو برائے نام دا پاکستان قومی اسم لی دا مسلمانانو دا وی کلمہ خو مرگرتیا ٹولا دا کافر ہو کئی دا قرآن نا پردہ لے کے سطر پردہ تے نا اوبا سے اللہ کا دا زنا دا حرام والی حکم کرے دا ختم کے دا یورپ پا ملکنے کے پلارے پا کسا کے زنا کی گی موبائل با ورسائی کا پلارا سوکللے ہوتے او قتل فوراں با پولیس تاغی اطلاع ورکی چه زمان احساسات مجروح زمان شوق ختم کرا چه پولیس والا براشی اغا سرے با فوراً اونی سی چتا و تا ولی قتل اغوی خوب اقبل کار کنو ستا پا کسا کارو نا اغا با اونی ویشو اغلا با سزا ورکی گی پر ازابان دو کسان لگیای کار بکی حس پروان نیشت رغ ملکونو کی یو پاکستانی تلو امریکی تا نچه پاکستانی لارن حیا پا کیون والتا پا بسونو کی خو پاکستان کے خوزو زنانہ سر پسیت نکینی نوی منگ با نکی ناستو دخپل ملک اگا حیارا کی و منگ با نکی ناستو وی بیا و دا غزی زنانہ آلی منگ سر وکی ناستو منگ با سکڑی و مجبورو ناستی باوی وی بیا رو رو منگا مدد شو منگ بم خلکو سر کی ناستو وی بیا پا سیٹ را سر یو اجینے کی ناستالا یا غی گپ شپ لگو مامو سر خبر شورو کرلی یا خیل که چه لکو زیدو تیم ده بس نراوی وی لیٹس گو تو مای هوم وی رازه چه ده کور تا بوزم ای ماکم شیطان رانا نو تویزم و سر لارا ما ای می چه لده بزان لکوری نو ای چه پا کور ورننو تا نو موریم ناسا پلارم نورم خلق ناسو وی او یره ده ما چه پردی کور تا ورزم وی اگه جنه ده لرن پلار تا آواز کئی وی لیڈی دیس از مای بوائی فرین بابا لکی آر میرا آواز تا یا غاسه او قتل وی بیا نور راتو نکتل وی یو کمری تا دوارا ننوات دغا حالو ده یورپ ده ملکونو پلار تا آواز ورکی چیزان سرم اشنا را آواز تا پلار پروانه کئی الک جنہ چھ بلوغ طور اسی گیا وی لخپل اختیار دے مور پلار پا بیا پابندی نشی لگولے او دا پولیس نمبر ارچا سرشتا او مقا حال پاکستان کے جوڑو الگواری دا ملک حاکمان مجبور دی دا امریکی نا او مقا حال دلتا کی غواری چی اقا بے حیائی دلتا کی راشی نا دلتا کی بدا قرآن قانون لے چی زنا بنکے که زنا دے اوکرلا شادی شده نو سنگساره گی با که غیر شادی شده نو سل کوڑه صدا بدر کی گی درلا دا زنا دا ثابتول دا پارا سلور گواهان با پیش کی گی دا طول قانون دا قرآن اگوی فورا ختم که دا پاکستان قومی اسمبلی بل پاس که عالمان نورسو کی وسرا عالمان لگیا دی و توی چه دا خبر خنده دا قرآن سر دا غری موها
غر سر سر ما جنگ و سر با دی مات شی نه دا خدای نه یریگی نه پک حیاشتا دا دی قوم پروانه کی دا خدای پروانه کی دا خدای دا قانون خلاف بلے پاس کرده دی اللہ دی اغا گوت شلی کی چه کم پی دسخطو نکلی دی اغا ذہنون دی خدای لیوانی کی چه چا دا بل پاس کرو پاکستانی قوم یہ بے غیرت ثابت کہ دنیا تا چدا بے حیا دی دا بے غیرت دی دوی زنا لے اجازت ورکو امریکا برطانیہ دے خدے تباہ و برباد کی صفہ ہستین دے خدے نیست و نابود کی سنگ چ فرعون خدے تباہ کر نمرود تباہ کر ابو جہل تباہ کر امریکا برطانیہ داغی مرگری پاکستان کی بچی خدے دے یو یو تباہ و برباد کی اللہ دے داخل کرک کی اللہ دے دے ملک حفاظت کی ملک باندے عذاب را روان دے کم قوم کچھ بے حیائی راشی کم قوم کچھ زنا راشی اگر ملک خدے پریدینا اگر قوم خدے تباہ و برباد کی اللہ دے پاکستانی قوم دے تباہی نہ بچ کی دا حاکمان دے اللہ زن دے تباہ و برباد کی دے ملک دے خدے حفاظت کی دے اسلامی قانون دے اللہ حفاظت کی من کمزوری ہوں بے وسعی ہوں اب رہا لکھ کر رہا وسط پا بیت اللہ بانے حملہ کولا ہر سوکتی با مخی لرات لیل دا ابراہم مخی تا دغر بے خوڑا لے شکست بے خوڑا عرب قبائل گیر چا پیر گوری خوئے سوکو چی سوک مخی کی مقابلے کی اگر شکست خوری من خود دے زور اور خلق دے زور نہیں اتیان و سر دی سو سر ہوگی پیغمبر علیہ السلام نکہ عبد المطلب مخی و تپریخ و رازی دی اب رہا چراغ منا طرف تا یو میدان کے دو سو اوخان دا عبد المطلب اونی ولی اب بیاد ترجمان پا ذریعہ بانے خبر کئی عبد المطلب چی اب رہا تا مخامخ شو دا عبد المطلب پا تندی کی نوری نبوت دا پیغمبر علیہ السلام اگا چمک دوم رہو چی پا اب رہا بانے یو روب رہا وست اب رہا دا پل تخت نراکو شو پزمک یوزے کی ناستر ویسو ہے عبد المطلب و تیز ما دو سو اوخان ستا لخ کرنی ولی ما تخپل اوخان را اوہوی ما خوی چه تبا مانا دا بیت اللہ دا بچاوی سوال کے زما پا ذہن کے دغو تخو مانا دا اوخان تا پوس کے اگو تاوی اوخان زما دی خلقوی دا عبد المطلب اوخان دی او دا بیت اللہ سوک مالک شتا دا اللہ کور دے اللہ بے بچ کئی زما اوخان مالا راکا اگو تی اوخان دے والا تو تماشا کوا دا بیت اللہ جستا رب زمان بچ کی وارو مرغان اللہ رو لے گل اب رہا دا غلق کرے پہ تباہ و برباد کئی ہو یوی تس نس کو یو ورکو ٹکانے دا مسور دا دانے عمر براغی پسلی برا پرے ہو تا دا دن بکانے ہو تا لاندے کا اس دیو کا اتیر دا غنب ہو تا زمکہ کے بننا ہو تا نیم گز کند بوشے و سرخ بنا رے کا لکہ دا سکڑی سخ چی پا اوبو کے وروا چی و سرخ ناری کی دقس سرخ بے کو اگر کانے با دا عرص نو تا اب رہا پا دے کانیو نلگی لہا پل علاقے تا روان لے خود دل اللہ یو عبرتنا کا سزاور کئی دا یو یو پیون دا بجدا کی دا یو یو بن جدا کی دا دا یو تولو گتا یو یو پیون غرزے دا ملون سر لاز پریوت سنگل سر پریوت اگی سر پریوت دا سی پیون پا پیون ٹوٹی ٹوٹی کی گی یمن تورا سی دا خیٹا اوپر سی دا لکر بم یو دماکے اکلو تس نس شو کم خلق چی پا قرآن کی ترمیم کول غوالی دا ابرہا پشاندی خودی تبا و برباد کی عزت عمدہ دے انسان دا ٹولو نزیاد تے خو ذلت ہم دا ٹولو نزیاد تے کم انسان چی دا اللہ پاک حکمنا امنی نو دا انسان دا فرشتوں پا درجہ کی اچت تے او کم انسان چې د الله د حکمونو خلاف ورزی کوي نه دې بیا د ډنګرو نه بدتر دی اولئک کل انعام بل هم اضل دې د دې چارپایانو نه په درجه کې ښکته دی د چارپایانو په شان دی بلکې د دې نه زیات خراب دی نه که بهتروالی دی نو عمده انسان دی او که خرابی دی نو عمده انسان
که خشنو ایک نمبر خری او که خراب شنو ایک نمبر خراب. نہ دا انسان با پسبان خکی گی او پسبان با خرابی گی. نہ کزانے او پی جند خری او کزانے او نہ پی جند خری خراب دی. نہ انسان بخپل حقیقت او پی جنی زان با او پی جنی نہ چزانے او پی جند نہ بیا او پکے دمرا نشو تک بر نرازی بیا با عاجزی او پکے نہ چکل پکے آج زیرا نہ پاج خدے خوشحالی ودے بندل دومر ترقی ور کئی چلا تمام مخلوق و طبیع حیران پاتی کی گی. نہ انسان اول نشو نہ دیر خپل نے نشوالی تو گوری چزنو ما او زمارا پیدائش چدن دا پخپل شویرے کنڈا میں مور پلار پیدا کرما نہ پخپل خو نرے شوی مور پلارم نرے کرے پخپل سوک نہ پیدا کی گی ہے سوکم پخپل نہ پیدا کی گی. چی اللہ اغواری نہ یو انسان با پیدا شی چی اللہ نغواری نہ انسان نہ پیدا کی گی. نہ زما استا پا دنیا کے پیدائش دادا اللہ پا فضل باندے دے دا مور پلار خوخا نہ رہا دا مور پلار پا خوخا نہ دے پیدا کچرے دا مور پلار پا خوخا بانے بچے پیدا کی گی یو مور پلارم بدرنگ بچے نہ گواری ہر یو خوش رنگا بچے گواری خشتہ بچے گواری نہ داسا خشتہ داسا بدرنگ والے پیدا کی گی. دیکھے دا مور پلار کار نشتا یو مور پلار ناقص بچے نہ گواڑی چلاسی نی خپے نی سترگے نی غوگی نی کڑوی رندوی قسم قسم معذور بچی پیدا کی گی. نو کدا مور پلار پخوخا پیدا کی دے نو دا معذور اب نہ پیدا کی دے پورا اندامونا بیو کدا مور پلار پخوخا وے نو کما قلو لیونی بنا پیدا کی دے ٹول بہ خیار ہو ٹول بہ خشت ہونا لے کے مور پلار کار نشتا. نو بچے چ پیدائشی نو دادا اللہ پا حکم بانے پیدا کی گی. نو اللہ شتکڑ لے مخ کے سا زمانہ دا سے وچی نشوے نو اللہ شتکڑ لے کت نشوے نو دا اس سے کم نعمتو نا خدا در کری دا بے چال ورکو نش نخو نور کی گی. نو اس سے بیشمور نعمتو نا وینی پزان باننے دا نعمت بدا سر اڑوونا ذکر تبا نوے نو پتا با نعمت و احسان کم زیو نو اللہ شتکڑ لے یو نعمت دا در کچتے پا دی دنیا کی موجود کرلے اول نعمت در بانے دا اوکا کہ دے تیشت کول دے دنیا تا خو کل یو خر پا شکل کے روستے نتا سوی لیشو کل یو سپی پا شکل کے دنیا تا روستے سبرے کرے وی کل زنگل دے یو بل زناور پا شکل کے روستے سلی کوئی اسم نا الحمدللہ دا انسان شکل کے پیدا شو نہ دا انسانیت پر شکل بان لے رات لل دام دا خدے یو انعام و احسان دے عقل و فکر اللہ در کرے دے نہ انسان بدے تو فکر رکی پخپل پیدا نیما ز اللہ پیدا کرما او اللہ را لدے دنیا کے وقت مقرر کرے دا وقت بتیر شی نو ہمیشہ پا دی دنیا کے حصو کم پاتی کی گی نا حضرت آدم علیہ السلام نا تر اس چھ سمر انسانان پیدا شو غصشو حتا خوانی یوم نشتا تول لارل دا موجودشتا پا نمبر نمبر دویم روان دی نچہ دا مخ کے خلق لارل دا موجودو پس روان دی و دا پاتی بم لارشی نو دا دی دنیا دا زندگی امتحان دا پارا دا نو دا وقت بتیر شی نو دا دی وقت چی سمر کردار دی دا دی با اللہ پاک بیتا پوس گئی نو دا دو نشون و منس کے پی موجود یو
مخکم نو سواق براشی بیا با منگ نیو نی قبرستان کسی قبرون روغ دی سب پکی دا سی لگ لگ روان دی سب پکی بلکل اوار دی تیرا کم روغ دی دا تازه دی زامنی مشتا ہو رونا بے اموی ارازی تا پوسی کئی مور پلار بیوی روغ روغ قبرون دی اچرا کم نمگڑی نمگڑی پراتی دی تدیم سنہ سلا سوکشتا اوار شوی ندی دا کم چی اوار شو ندر دزوین وسی وغیرہ نشتر دا دخل کن ایر شو سل اوار شو بیا پدگا دے بانے قبر اکنی شی بل قبر پہ اکنی نوے قبر نوے بند پکی ورشی زور پکی ری اغت علاختا شو سا قبرون دے حد تو رسیگی چی آگے دے نکمری شو قبرون بلکل لار شی ختم شی اگر دے کے بیارو قبرستان ہوئی نا سوک دانوی چی دلتا قبرستان ہوئی نا خورا پخوانا آبادی را روانا دا انسان مرشی دے خور تو رسیگی سمد پاس قبر کا اس پڑھ لیشی نا پکی سوکم نشترے بدن طول خور شو وی دے کہ تش قبر دے تش قبر نہ دے کہ سوکو چھے پا دنیا لکرا گل پشانتے بخکارے دا مجلس با پخکل اخکارے دا غدل تپروتو خونن دا غدل بدن خورم نخکاری خور سر خور وی دے کہ خسک نیسے تش قبر دے تش نہ دے کہ سوکو اس کے چھے لگا انسان پا دنیا کے دا اللہ حکمون منلوی ندد دا بدن ذرات پا خوشالے کری او که خلاف شریعت جندے تیر کری دا بدن ذرات پا عذاب کری دا دیوبند پا دی بزرگانو که یو عالم بزرگ یو علاقے تا تلو دا غی علاقے خلقو تا یو منگی یا کوزا دے والا روڑے حضرت دے کے منگ دے شپے اوباچی چسارو گول تو دیوی نپوئے کچھ دا والے دا حضرت اگا منگے واغشتو یا کزا دا اوبوئے ڈک وی دا نن شپا ما سر اپریگ رہے سہار چی خلق رالو اگا منگے یا کزے کتن اوبا پک یخی پخی پرتیوی نو خلقو تپوسکے حضرت سنگ چل لے نور کل خودی لوخی کے اوبا گرمی وی نن یخی دی بدلی کرے خودی نہیں دیوئے نہ نمی دی بدلی کرے ویسا چلو شو چنن یخی دی وی بیگا ما ٹولش پا اللہ تا سوال کرے دی منت و زاری میں کری دی چی اللہ ما پا دے راز پوئے کے نزا اللہ پوئے کرم پا راز بانے چی او کلال دا قبرستان نخورا اڑے دا خدا قبرستان دوم رزور شوی دی چی قبر پا نخ کاری دا نکلال چی خورا یون اللہ او خوشتیک لو لوخی تی جوڑول دقی خورا که دی ملی دی یو گنانگار ملی دی بدن خورا گرد او دا اقی خورا ندا لوخی جوڑ شوی دی اقی گنانگار بنده تا دا اقی دا بدن اقی ذراتو چی دی لوخی که گرد دی اقی تا عذاب ورکی گی ندا او بپا که زک گرمی گی دی منگی که دی ملی دی بدن خورا گرد دے ملی تا عذاب ورکی گی نو او بزک گرمی دی ویچزا اللہ پویک نماو تا بیا دعاو کچی یا اللہ اسے او بخا داستا بندل عاجز دے اس خسکول نیش دے دنیا نتلے وی وطا پی رحمو کوئی بخا نظاما پا دعا اللہ او بخا اس دل عذاب نورکی گی نو نور او بک اچوی نداب اس یخیوی گرمی گی بنا دا اخیرت عذابونا دا برزخ عذابونا دے بندیانو تا خودے نخی یؤمنون بالغیب فغیبو با ایمان روڑینو بس پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی قبر کے عذاب و ثواب شتا ضروری نا چی تا تا پا مقبرہ کے اری و مر اوخی چی دال گورا کن عذاب ورکی گی ولا خو اللہ پاک رحم کئی و دے جمدو تا یو عبرت و نصیحت ورکی نو دے جمدو تے دا او بگرم گرمے او خول چے دے لوخی کے او بگرمے گی او بے پہ دا بزرگ راوستو دا غاغ سفارش و شفاعتم خلکو تا اللہ و خو چے دے بندہ شفاعتو کنو امی منا او دا ملے چے دا میں او بخو دا بخنے دا پارے یو ذریعے ورلہ جوڑک را نو دا بدن ذراتو
دیتا عذاب یا ثواب ملاوے گی نو دا دنیا کردار پر قبر کے بیا داغے نتیجے بئی ہو پورا نتیجہ نہ رہا پلے قبر کے دا یو انتظار گاہ رہا ویٹنگ روم لے دا قیامت پر البان خپل مقام تب بندہ رسی گی کر جنت دے نو جنت والا کر دوزخ و دوزخ والا بشی عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے تو بندہ نشو شتشو بیا غیب شو فناشو دا قیامت دا روز پورے دا برزخ زندگی دا برزخ معنی پردہ نو دا دنیا او دا آخرت پمنز کی یو پردہ دا قبر دا زندگی دا یو پردہ دا دنیا او دا آخرت ترمنز نو زکا و تا برزخ وی او کل اللہ فرمائی بندہ دا نطفے نمی پیدا کرلے نطفے اسپک پلیت ساس کرے کپا بدن پریوزی بدن پلیت شوینزی وے کپا جامو پریوزی جامو پلیت شوینزی وے کرکتی نا خلق کئی نو بندہ گورے دا داس سیزن پیدای لگزان تو گورا دا ہوا پنیلی مسورے گا دا غرور و تکبر پریگ دا کتال پا دنیا کے اللہ مال و دولت در کرے دے عزت در کرے دے پیو کلی پیو علاقہ با نتالا مشری در کرے دا نو دے مشریتا دے قدر عزتا دے دولت تا گورا ما خپل حقیقت تا لگو گورا دا سن پیدای لوی مکوا بل تسپک مگورا زان لوی مگنا بل ورکوٹ سپک مگنا بلکہ زان عاجز اگنا ہر بندہ تا چھ گورے دے بزمان اخی دا کفلانے خوبی دا خوبی ما کی نشتا لگ دا حقیقت پا نظروں کا اگورا چھ چاکے کم خوبی دا ناغی تا اگورا دا کہ دا خوبیشتا ما کی نشتا دا کمزورے ما نو دا زان دا کمزورے اقرارو کا دے زلکے اوائے چھ کم کمزورے یہ کمزورے زان لے اومان خلے بے دا ارچا نوچت کی او کنا تو یو تو گورے بل تو گورے تا تری اکار دے دا خلق اس قدر عزت کئی دیکھ غرور دے دیکھ تکبر دے پا خلق کو اعتراض کے بل تا گتنی سے زان تا گتنی نی سے زان دا تا اوچت کارا شو دا خلق کو پا نظر کے بس پک کارے تب اوے چیز خو دیر درونی مخو خلق بلا تسپک گوری نا دا غرور دا تکبر نظان اوسا تلی خپل حقیقت تا اگورا پا مال دولت باندے فرعون پہ غرور و تکبر کرو فرعون بوی انا ربکم الاعلا زخ استاز دا طول نلوی ربی ما ما تا بسرخ کتا کیسیش دبر آتا کی ناغل اللہ مال و دولت دیر ور کرو حکومت ور کرو نا پاغی بانی غرور کرو تکبر کرو وی کبر غرور مکوا فرعونی کار دی کبر پا مال مکوا زان لجنجال مکوا دا سخ کاری گی دا جہان دے جول دا پلار دے کبر غرور مکوا فرعونی کار دے دا خلا فرعون کارو چی زانی اچت گنا کم زیر تو رسے نن بے سوکنم وانخلی پا خوشالے باندے چتا دعا بواتو نکی رحمت اللہ علیہ و رضی اللہ بوتا چرم سوک اونوی فرعون خرابو غرور و تکبرو پکی او کل انسان پیدا انسان تا خدا پا کوئی انسان لگزان تا خیالو که ولی دون اوچت روانی تا خدا خور نا پیدای او دا خور که اسمان تم اولی واپس بزمک ترازی نا پا خور که اللوی اوچت والی غرور تکبر نشتا انسان استا اصل استا بابا دا خور پیدا و آدم علیہ السلام دا خور پیدا دی دے زمکے سارا سان زمکہ کا زان خورے کا خورے سارا خورا شا تب اسمان شی او کتا اسمان تو اچھتے جو ندو اچھتے دو سارا برا اخلاص شی خورے بشی کہ دانا خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے دا دانا کہ خورے تا پریوتلا دا گلے گلزار شی
او که شوکیس کې لیکي خودله دانواله په شوکیس کې کېره سورغه پس بوګوري ما شو میګو به خوړلې اسبم زرغونه نشي په شوکیس کې زرغونیږي نه زیاتیږي نه او چې خوره کې ورواچوله نو ګل ګلزار شوله لکه مرتبه غواړي د الله په نیز باندې څه ترقي عزت د الله په نیز باندې غواړي زان خورك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. نصيب مكلي يوزل ربا سفر دمدينة نصيب مكلي يوزل ربا سفر دمدينة دير زر دمدينة دير زر دمدينة نصيب مكلي يوزل ربا سفر دمدينة نصیب مکلیو زل ربا سفر د مدینه او د ډیر مودی یم د مدینه پتمنا د ډیر مودی یم د مدینه پتمنا چې کلا ب منظور شه د زاری منت زما چې کلا ب منظور شه د زاری منت زما ید دنا یجدن بکری پجر کے باختا ور دم دینے نصیب مکلی او زل ربا سفر دم دینے نصیب مکلی او زل ربا سفر دم دینے دیر زر دم دینے دیر زر دم دینے نصیب مکلی او زل ربا سفر دم دینے نصیب مکلی او زل ربا سفر دم دینے او د چا په مخ کې رب کړل سرګند خدای د چا په مخ چې رب کړل سرګند خدای د چا په مخ چې لاړه د دنیا نسیاهي د چا په مخ چې لاړه د دنیا نسیاهي یادې کې مې یادې کې مې سمر دم دینی نصیب مکلی او زل ربا سفر دم دینی نصیب مکلی او زل